څنګه لاړ شم ساتم؟ هر څه د اور په بیه دي، ته څه خبر یې؟ الوکان ګران، ټماټر ګران، کچالان ګران، ګوپیان ګران، او خلک کوئی لاټې انتا پاره نه بچي نه داسې کارو که بچي چې ټماټر راوړه چېرته شه سبزي خو پخه کو که نه تا ته څه پته روز تازه څنګه پوهېږم مورې؟ ٹماٹر پہ 100 روپے کیلو دی اور املوکان پہ 100 روپے کیلو دی واہ دینا دے جنت پہ جیتا ٹماٹر پہ جی املوکان واجو I'm that Billy the Kid shit had on West we get in blown and Big Gary got that brown